بل راځي لاندې کلرز. دا کلرز ډیر مهم دي. کلر چې دی لکه دا ټایټل بار باید څنګه کلر ولري، دا لاندې ټاسک بار باید څنګه کلر ولري، دغه سټارټ ونډو چې کومه راځي د دې کلر باید څنګه وي، دلته چې کلیک کړو مطلب دغه د اکشن سنټر کلر باید څنګه وي، دغه رنګونه موږ بدلولی شو. او دا رنګونه چې کله بدل کړو نو ستا د سکرین چې کوم آؤټپوټ د رنګ ورکوي سترګو ته هماغه کلر کې به ورکوي، یعنی ریډ گرین بلو بلیک داسې. اول بس یو بیک گراؤنڈ کی پکچر اپلائی کم سیمپل دا با اپلائی گوری دی کلر ترازو او پا کلر کی دلتا چی دے یو کلر انتخاب ہو، مثال ریڈ کلر. نو کتا سی ہو گوری کنا آگا ٹیٹل بار ہم اما غشان کلر واخستو، یعنی که مونږ آئنده کې مثال دا نوٹ پیډ پروګرام خلاصو، د دې پروګرام دا ټایټل بار به ریډي، هر ونډو چې را خلاصو ټایټل بار به پکې ریډ کلر کې راځي. ګوره که چېرته د سټارټ بټن باندې کلیک کړو نو که تاسې وګورئ دغه رنګ چې پروډیوس کیږي، دا رنګ چې آؤټپوټ کیږي، نو کومه سي آؤټپوټ کیږي، نو دا د سترګو د خپل هغه کمبینیشن سره ته باید ولګوي. د تا ته د سټایلونو دپاره دلته نه دی جوړ کړي. مختلف خلک کمپیوټر استعمالوي، مختلف مشکلات لري، بعضې د سور کلر سره مشکل لري، بعضې د شین، بعضې مختلف کلرونه دي. نو بس تاسو به بیا خپل هغه جوړه ځان ته وکړئ دلته چې کم یو کلر ستاسو سره میچنګ کوي. په دې خبره به تاسو پوه شئ انشاءالله. دلتا بڑا یو آپشن دے آٹومیٹیکلی پک ان ایسنٹ کلر فرام مائی بیک گراؤنڈ، لکه اوس خو تاسو دلتا ودا کلر انتخاب ہوئے پا دے لسٹ کی چیر دا کلر دی راشی خو نا کدا چک تاسی وہ لگے ہوئی نو بیا با دی سا ہو تا دا سی اور رنگ ورکی چی پا دے بیک گراؤنڈ کی کم تیز رنگی لائٹ رنگی، یعنی دے دغه بیک گراؤنڈ کې ودا رنگ را اوچتې لکه دلته او دار اوچت کړه تقریبا یا دس ون، یعنی هم دې بیک گراؤنڈ نه یو کلر راخلی او دې ځای ساحو ته ورکی او دا که تاسو بیا لری کوي نو مطلب دغه ځینې چې کم رنگ تاسو انتخاب کړی نو بیا به هغه اپلای کیږي. کسٹم کلر، دا کسٹم لفظ چې کلام راشي د کسٹم مطلب بدای چې ستاسو په خوښه. لاندې راځو ام دا کلر کې لاندې یو څو آپشن نورې دي، سٹارټ، ٹاسک بار اینڈ اکشن سنٹر او ٹائٹل بار. یعنی دا کوم کلر چې دلته نه اپلای شو ام دا کلر باید موږ سره په دې سٹارټ ونډو کې هم راشي، په ٹاسک بار هم باید راشي، ٹائٹل بار کې هم باید راشي، او دغه اکشن سنټر کې باید او خودل شي. کدا چې کو نه تاسو مطلب دې نه لری کوي نو د غرنګ به بیا د غیوی ساحه ته هم نور کول کی او شو دی باندې کوم. چوز یور ډیفالت اپ موډ. اوس دا کم موډ کې جتا سره لګي دي ته لایټ موډ وای، یعنی بیک گراوند تک سپین راځي. کچی تا تاسی دلتا ڈارک انتخاب کئی نو بیا شا تا زمان دا دے کمپیوٹر دا بیک گراؤنڈ دا سکرین با بلیک کارا جی. او کتا سی دا لائٹ واخلے لائٹ بیا بس پینی.